السلام علیکم. مقام پرورش ہے آہ و نالہ ہے یہ چمن، نہ سیر گل کے لیے ہے نہ آشیاں کے لیے. اصفہان نہ یو سو سوا کلومیٹر مخ کی بس پہ یو اسٹیشن باندھے ادھرے دو سرزے نظر آتا ہوشوا خپل سویٹر میں روا غستو آگا میں واچھو چپا بس کے خود سرزے نہ بچ کے دودھ پارا کافی ہو. اصفهان ته چې ورسېدو نو په بس سټاپ باندې هر طرف ته واوره پرته وه، تر دې پورې چې د ګاډو په چتونو باندې هم واوره پرته وه. د وړی دا بنین چې کم اچولی و نو د دې نه د دې په سرو کې به دا یخ هوا زما د لاسونو سره لګېده او ډېر سخت تکلیف به و، ځکه چې هفت سلیو شرټ مې اچولی وه او د پاسه پې صرف بنین او د هغې کې غسوري خان. زه دا د سار تقریبا د شپږو بجو وخت و او زه د ټیکسي په انتظار کې ولاړوم. بې شماره ټیکسیان رالو او چې ما ته به وي چېرته ځې نو چې ما به ورته ووي چې چېرته ځمه نو هغه به په غوسه کې ګاډی مخکې روان کړو. زه په شک کې شوم چې دا زه څه ټکې دی ته وایم، دا چاته څه غلط ټکې خو نه دی چېرې یو ټیکسي والا په دې باندې بد ګڼي. بیا مې داسې یو ګنټه وروسته دا فیصله وکړه چې ټیکسي ودروم او کینم پکې. هغې نه وروسته به ورته وایم ټیکسي مې ودرو. اول مې دروازه کلا وکړه کښېناستم، چې کښېناستم نو هغه راته وایي کجا میرې، نو ما ورته وایي درچا پیاز، نو ما ته وایي کته کوشه، ما ورته وایي بالکل نه کوزیږم. زه سړځای نه مره به دا یو ګنټه وشوه دغسې زه ناسې مر سړی وایي زه تپوس ته کوم او غځي، ما ورته زه نه کوزیږم. هغه ټیکسي والا وخاندل ما ته وایي ته چې دا کم رنگ والا ټیکسي ودرای نو دا رنگ والا ټیکسي صرف په ښار کې دن نه چلیږي، دا د ښار نه بار نه ځي. خو مکه ټیکسي والا زه د منی بس سټاپ ته بوتلم او د هغه دنه درچا پیاز په سټاپ باندې هغه منی بس والا کوس کړم. د درچا پیاز د اصفهان او نجف آباد په منځ کې مشهور دریاب چې زنده رود ورته وایي، د کوم چې علامه اقبال هم ذکر کړی دی په خپل کتاب کې کلام کې، د هغې په غاړه باندې وړوکې غونتې کلی دی. د دې اکثر خلک چې ونو په دغه وخت کې باید د کپړې د صنعت سره وابسته وو. اکثر پاکستانیانو به پکې کار کوو، د یو څو مشینانو کار وړې وړې کارخانې به وي، درې درې څلور څلور دوه دوه مشینان به او دغه کارخانې چې وې نو دا د علی بالو داسې چې ورته وایي د چیری، د دې چیری په باغونو کې به وي اکثر. د چیری باغ به او د هغې په منځ کې به دا کوټې وي، په دې کې به کارخانې وي، په دې کارخانو کې به پاکستانیانو کار کوو. د سار وختو او سخته سردی وه او په دې کلي کې د یو سرنواله تر بل سره پورې تقریبا څه دوه کیلومیټره لار به وه، درې څلور پیرې زه لاړم. د لومبی سر یې د هغه مین روډ د نجف آباد او اصفهان روډ هغه سټاپ و او دویم سر یې د زنده رود سیند چې دی د هغې هغه پول و. بهرحال په لار کې ما ته هیڅوک سړی میلاو نه شه، په دې دوه درې پیرې تلو کې مستقل به مې بریف کیس د یو لاس نه بل لاس ته کو او خالي لاس به مې په ترخ کې کیښود د ګرمولو کوشش به مې کوو. آخر یو کارخانې دروازه نیمه کلا وه، دن نه پکې ویرانی سړی په ګاډي کې کپړه کیښوده، د ګاډي په دې شاته ډیګی کې کپړې راغستې کیښودې. نو زه هغه له لاړم، هغه نه مې تپوس وکړو چې زما ته سزا یاده و چې پلانکي ځای ته ځمه. نو هغه ما سره څه خبره مره به نه کړه، ما ته وایي د ګاډي کې کښېنه، ویټر یې راته سیوا په تیز دغه باندې چالو کړو. دغه سړی زه یو وړې غوندې کارخانې ته بوتلم چې په هغې کې دوه ورونو کار کوو، د چا تعلق چې د سواد سره. ما د هغې نه پته وکړه چې زه پلانکي ځای ته ځمه، نو هغې راته وایي ستا حالت داسې نه دی، سرځای نه خراب شوی، ته فی الحال چاته د تلو نه، په یو بستره باندې راباندې دوه درې کمبلې واچولې، مخې ته راته دوه ایټرې کلاو کړې او لږ لږ سات بعد بچې دی نو یاره له چای او د روټۍ بندوبست کوو تپوس مپوس به کوو. مازیګره پورې زما حالت لږ ښه شو، نو هغې کې یو ورور راسره لاړ او د هغه ملګري ځای ته ورسولم. د دغې ملګري نوم شیرعلي و، د باجوړ سره یې تعلق و. کافي آو بګتې زما وکړه پر روانه جمعه باندې نجف آباد ته یو وړوکې غوندې ټیکسټایل مل ته بوتلم، چېرته چې د سوات او د دیر ګڼ کسان د یو ګروپ په شکل په کار باندې موجود و. ما د دې سره د ویوینګ د لومز د اپریشن دا د کپڑے د سال خاطر د دغه د مشینان چې چلی د کپڑے نو د دې کار شروع کړو.
په ګل احمد کې چې د دریو کالو د کوالټي اشورنس تجربه وه نو ماشین چلول راته څه مسله نه وه. دلته مختلف بیک ګراوند والا خلک وو، د روک روکاو به ډېر خیال ساتو. تقریبا ټول پاکستانیان په یو حال نما کمره کې پاتې کېده. د کمې سره خواته چې د کچن بندوبست و، د شپه او ورځ به په دې کمره کې تیلو والا بخاره چلېده د ګرمۍ دپاره. د بار د موسم به دا حال و چې په کوم ځای باندې به مونږ لاس وینځل نو په هغه ځای باندې به د لاسو نه غتوې شوې اوبه واوره کېده او ډیری به ترې جوړېده. بیا به مونږ په بیلچای باندې هغه وخت په وخت د هغه ځای نه لر کول. د لاسو باندې به هم چې ګرمې اوبه واچولې نو چې په کښته به لاړې نو د واورو تارونه به ترې جوړ شو، او کپړه به هم په اوبو کې دغه کړه خوشته کړه چې بار به هم راوسه په هوا کې به هم داسې اوړه کوله نو سخته به بالکل د ګټې په شان سخته به شوه. وخت تیرېده. زما په خیال د مارچ 1984 ورځ وه چې ما یو ماشین چک کو، او په دغه ماشین کې مې د شټل په هغه سیفټي لیبر باندې دا غټه ګوته یخې وه، لاس مې په یخې وه، ځکه دا د لاکینګ میکانیزم چې دا دې نه کړي نه ماشین چلیږي نه لاکي. نو په هغې ما ګوته یخې وه او انچنګ مې کو، ماشین مې را مخکې کو. نو په دغه دوران کې د اندازې غلطي رانه وشوه او هغه هینډل مې تیز و او هغه ماشین پوره را واوړېده زما په لاس باندې. لاس مې مات شو او ما ولیده چې لاس مې زوړند شو، را مات شو، را برخ شو. نو ما ولیده او ما څه چل وکړه چې عمده کسې مې دا لاس په ګس لاس باندې ونیسه، او یو ملګري له خوا له رالم او په خندا کې مې ورته وی مې زما دا لاس مات شوی دی، زه چیزو چې دی زه بندوبست وکړو. هغه ډېر بد وګڼل، سخت غصه وکړه، وی چې ته د هر شي نه مزاق جوړه. ما دې لاس څه وکتل، د دې غټې ګوتې باندې زخم شوی وه، د هغې نه وینه بهده. نو بار راوستم هغه فیکټری مینیجر ته وی چې د هسپتال ته بوزه چې دا ګوته وله وګنډي. ما ورته وی دا ګوته نه ده صرف، دا لاس زما مات شوی دی. هغه وی نه، چې لاس چې مات شي د هغه چغې اسمانه پورې رسي. نو په دې د هغه په خبرو باندې زما زه خپله په شک کې رالم. ما وی چې دا زما وهم خو نه دی چې ریشان نه مات شوی، زه داسې سوچ کوم. بهرحال هسپتال ته چې کله لاړو نو هغه د ګوتې زخم نه ټکونه ویستو، او د لاس ته ماتېدو ما دوباره ذکر وکړو. نو هغه ډاکټر وی چې د هغه تعلق د انډیا سره، ډاکټر د انډیا وو، هغه په مختلفو طریقو زما په دې لاس باندې زورونه کوله، زما مخ ته به کاته چې د درد آثار په مخ باندې شته او کنه. نو بهرحال دا خو زما دپاره د قومي وقار مسله وه. ما په هیڅ صورت باندې د انډین ډاکټر مخې ته د درد اظهار نه شو کولی. نو ما هغه ډاکټر ته بیا هم وایي چې زما د لاس ایکسرے وکړه، دا مات دی، په دې طریقه باندې پته مه کوه. خو هغه دا فیصله وکړه چې نه، صرف چوټ پہ لګېدلی دی او تړلی ساته او کار پہ مه کوه، بس آرام وکړه، صحیح به شي. هفته کې یو هفته زه په کمره کې وم، د لاس نه کپڑا چاپېره کړې وه او دغه ته مې تړلې غاړې ته. نو ظاهر د استعمال نه کېده، نو داسې لګېده چې په خپله ورغلی و. لږ ور وځې وروستو چونکې دا زما سوچ و چې لاس خو مات نه دی، ډاکټر صاحب ویلي دي. نو په سایکل باندې لاړم، سبزي مې راوړه. نو سبزي چې مې واغسته دا دوکان نه، نو د سایکل دا کیریر هغه دغه چې وه د پاسه شي سپرینګ غوندې، هغه مې په دې الټه لاس در اوچتولو کوشش وکړو چې داسې مې اوچت کړي، لاس مې ټک وکړه. بیا نو بس بیا لاړم، بیا مې هغه هسپتال والا کې ډاکټر ته ووي، هغه بوتلم ایکسرے ویسته چې وی کاته دواړه ډوکي جدا پراته پلستر پہ لگو. یو څو ورځې بعد هغه پلستر بیا مونږ خپله لر کړو. بهرحال کراچۍ ته خبر رسېدلی چې دغه لاس کټ شوی دی. نو ما د په خاص طور د دوستانو سره اصفهان کې یو پارک ته لاړم، او یو ایرانی خاندان نه مې دوه ماشومان قرض واغستو، او یو مې په یو لاس کې اوچت کړو، بل په بل لاس کې، او په هغه پولرایډ تصویر والا کیمرا به په هغې کې تصویر ویستو، او هغه تصویر مې دغه ته ولېږو کلي ته، کراچۍ ته په ډاک باندې ولېږو. خو والد صاحب مې بیا هم زور لګاو چې ته خواه مخه راځه. نو بس ستمبر 1984 یو ورځ وه چې واپس مې د راتلو اراده وکړه، ایران شهر په لار باندې هب، او د هب نه کراچۍ ته رالم. تمنا آبرو کی ہو اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے. کراچۍ ته چې راورسېده منه، د هغې نه څه وخت بعد مې په داود ټیکسټایل ملس کې هم په ویونګ کې کار شروع کړو.
دا دی یو ټیکدار سره کار و چې 12 غنټې کار به او مسلسل منډه به وه. اگر چې په دغه وخت کې دغه وخت په حساب باندې پیسې زیاتې ملاوې دي، خو مستقل طور باندې د اختیار کولو والا کار نه و او مخکې پکې د تلو څه چانس هم نه ښکارېده. مخکې پکې د تلو څه چانس او څه مواقع نه ښکارېدې، نو ما په پرنس ګلاس ورکس کې نن سبا چې غني ګلاس ورته وي په لانډي کې، په هغې کې د کار دپاره درخواست ورکړو. اگر چې کافی تجربه مې وه او د الیکټریکل ټیکنالوجي علم مې راسره هم و، یو شارټ کورس مې کړو، خو د دې باوجود دا اندازه راته نه وه چې زما خپله تقابلي ویلیو څه ده، لکه د نورو په مقابله کې زما څه پوزیشن دی، دا اندازه راته نه وه. نو په دې وجه باندې ما په الیکټریکل ډپارټمنټ کې صرف د ټیکنیکل اسسټنټ دپاره درخواست ورکړو. نه نه، دا نشي کېدی. لیبر افیسر محمد شیر بھائی له جواب ورکړو، چا چې زما د کار دپاره خبره کړې وه. محمد شیر بھائی د بنیر د بټای کلي اوسیدونکي وو او په پرنس ګلاس ورکس کې په لیبر یونین کې رکن وو. خدای دې وبخښي، وفات شوی دی د تیر کال کې، الله دې ولی جنتونه ورکړي. مونږ څوک پښتون په ټیکنیکل ډپارټمنټ کې د کېښودو رسک نه شو اخیستی. زمونږ تجربه دا ده چې څوک پښتون، یو پښتون ته څوک د کار ووي یا ته څه تپوس مپوسو کی، نو ماښام لې چاکو راوړي د ګیټ مخې ته ولاړي. محمد شیر وخاندل او لیبر افیسر صاحب له دا یک اندهانی ورکړه چې زه د ده ذمه داري ولم چې دی به کم از کم چاکو نه راوړي د ځان سره. ټول فارمیلیټیز پوره شو او زه د الیکټریکل ډپارټمنټ ته ولېږلم. د دې ځای سټرکچر څه داسې و چې یو اندرونی دفتر و، پکې انجینیر او سپروایزر ناست و، ورسره یو سټور و، بیا ورسره یو کلاو حال و، او په دې حال کې دواړه طرف ته اته اته کرسۍ او سټولز خلکو یو بل ته مخې ته نه یخي و، ناست و او کار یې تقریبا داسې و چې بس ناست به و، که څوک براله وي بیچ دا پلان کې چې خراب دندي به پاسې لا بړه، نور څه د کار سوچ نه و. صابر صاحب ته زما د ټریننګ او په دې ډپارټمنټ کې د شاملولو ذمہ داری ورکړی شوې وه. هغه چې ډېر په تفصیل سره ما ته د کم کام کار باره کې ویلي وو، هغه راته د چای د راوړو او خلکو باندې د سکولو طریقه راته خولې وه. هغه راته ویلي وو چې چانک به په دې طریقه وینځي، بیا به بار لاړ شي د دوه روپو چای به راوړي، بیا به دغه چای کې نه نیم نیم کپ انجینیر او سپروایزر له ورکړي، او باقي چای کې به چینی پاڼه او اوبه واچوي او اوبه یشي، او بیا به دا بار کم خلک ناستي په دې باندې به ټولو باندې وویشي. او دیم راته ویلي چې دا ستا تر هغې پورې به دا ستا ذمہ داري چې تر څو دې ډپارټمنټ ته څوک نوی سړی نه راغلي. د اتفاق خبره وه چې دا کار ما صرف یو ورځ وکړو. وشو دا چې په دغه ورځ باندې په یو ډپارټمنټ کې، آرنمنټ ډپارټمنټ کې، د څه کار دپاره وایرنګ کېدو. نو زه چونکې سپک غوندې وجود مې او بره ختل راته سه مثلا نه وه، منډې تړلې د دې عادت ومه، نو بره لګیا وم او د وایرنګ او د فټنګ کار مې کوم. نو زمونږ چې کوم سپرایزر بشیر صاحب، خدای دې وبخښي، خدای دې ولی جنتونه ورکړي، هغه به چې کله د هغه طرف نه تېرېده، نو داسې د سترګو لاندې به ما ته وکاتو چې یاره څه کار یې وکړو، سوره کار یې وکړو. نو په سبا له ما د چاینک زانګو لکه د وړو په شان روانو، بشیر صاحب راته آواز وکړو، نقاب چرته روانې؟ ما وی جی چای لازم، ما وی دا چینک مال راکا. چینک واغست په حال کې چې کوم خلک ناس وو، دا غي منس کې ور غورځو. د بشیر صاحب چې دین د انډیا د حیدرآباد په کراچۍ کې پاتې کېدو، په تاغه ځکه جنور کوم خلک وو، دا ټول اردو والا وینا والا خلک وو. هغه ته وی چې تاسو ټول به ناس یې او دې بش ټول روز محنت هم کوي او ستاسو د پاره چای هم راوړي، دا نشي کېدی، پخپله راوړی ځان له. په کور کې یو بله مسله را پېښه شوې وه، هغه دا وه، اگر چې د کور د خلکو پوره ذمہ داری په ما باندې نه وه، صرف ټول انحصار اوس په ما نه وو، خو د هغې باوجود والد صاحب په دې د دې خبرې نوټس اخیستی وو چې ښه سمجھدار سړی دی، 2000 تنخواه اخیسته، هغه پرېښې ده، په 300 کار شروع کړی دی. ما ورته د دې وضاحت کړی وو چې کوم کار ما کوو، نو هغه زما فیل نه دی، په هغې کې د ترقی امکانات نه وو، زه پکې مخکې نه شم تللی. دلته چې زه محنت سره محنت وکم او خپل کار کې دلچسپي والم، نو زه په دې کې ترقی کولی شم، مخکې تللی شم. بهرحال
بظاهر خو هغه زما دې خبرې سره اتفاق کوم مطمئنه وم خو د دې لګیا دپاره د ټوکې ټکال دپاره به کله کله خپل دوستان راوغوښتو او ته به وي پکې چا پاګل سړی نه لیدلې راشه چې د ته وښیم په 2000 تنخواه باندې 2000 تنخواه پرېښوده په 300 کار شروع کړی دی ما د دې خپل عمل د بیلنس کولو دپاره بیا یو دوکان کلاو کړو او د چوټۍ په ورځ به مې هم اوور ټایم کوم زما طرز عمل همیشه پروکټیو و ما به د مسایلو انتظار نه کوم بلکې د هغې به مې د مخکې نه تدارک کوم اگر چې زه په ټولو کې جونیئر وم د شپیتو شپیتو کالو خلک زما سره خلکو زما سره په دغه ډپارټمنټ کې کار کوو خو په دمه دمه دې خلکو زما خبرو له اهمیت ورکول شروع کړو که چېرته څه مسله به راله نو ما به سامان او رنګونه راواغسته د هغه سړي سره به لاړم په مسله حل کولو کې به مې مدد کوو په دې طریقه به ماته د هغې هغه تاریخي نالج تاریخي علم میلاو شو چې کم مشین کم ځای کې دی کم اپریټر دی په کم ځای کې کم شی دی د لوکیشنز او د خلکو او د سیزنو د یو بل سره د تعلق پته به راته ولګېده بیا په دغه زما بنیادي ټریننګ او د الیکټریکل ایکسپیرینس په د مسلو په مسلې په حل کولو کې مدد کوو په څو موقعو باندې ما به په موقع باندې د سیستمز ډیزاین دوره په تیزۍ سره ډایرکټرس ته پروپوز کړو چې ورځ انجینیر صاحب زه پوه کړم چې داسې کارونه ستا چې دي په دې به زمونږ د کار قدر ختم شي ما د سیستمز د پیریاډیک مینټیننس لکه په موکا موکا د کتو سیستم شروع کړو د دې په وجه باندې چې به کومې ناڅاپه خرابې راتلې نو هغه په دمه دمه کمې شوې په کومو کومو خطرناکو ځایونو کې چې په لاسو باندې کار کولو والا کار و نو هغه هم خودکاره کړو د دې نه علاوه زه تر دې حده پورې ذمه دار وم چې کرکټ به مې کوو نو هم سترګې به مې د فیکټری په چمنو باندې وي که چېرته په فلو ګیسز کې به راته څه فرق په رنګ کې ښکاره شو نو اندازه به راته وشو چې په فرنس سره متعلق کم کنټرول نظام کې څه خرابي کېدای شي هر څه به مې پرېښودو بیا دبه فیکټری ته راغلم او خرابي به مې صحیح کړه سس وخت بعد زما تنخواه سې واقع ده په درې کاله کې زما تنخواه ټوله په شریکه د هر څه سر تقریبا 4000 روپو ته ورسېده د اتفاق خبره وه په دغه ورځو کې انجینیر صاحب امریکې ته لاړ او واپس رانغې او سوپروایزر صاحب د کمپنۍ سره څه تنازع راغله او هغه استعفا ورکړه نو په درې کاله کې دننه زه د الیکټریکل الیکټرانکس او موټرز ډپارټمنټ انچارج شوم دغه وخت زما عمر 22 سالو په دغه زمانه کې یو ځل ما د جمعې په ورځ چوټي کړې وه یو ځل او د مور سره مې د روزي په رڼا کې ناشته کړې وه هغې د ساري چې د 10 بجو چای پخه کړه او بیا چې کم په وړوکې غونتې ټي وي باندې مونږ یو پروګرام کاته کاسماس نو هغه ماته ډېر ښه لګېدلی و ځکه چې د دې عادت نه ما همیشه به په کار وم ما محسوس کړله چې د انډسټریل الیکټرانکس د تھیوریز کې زما سره لږ کمی دی سره اډوانسمنټ پکې په کار دی د دې دپاره د منسٹری آف پروډکشن سره متعلق د ټیکنیکل ټریننګ ادارې پیټرومن یو کاله اډوانس ټریننګ کورس کې مې داخله واغسته زمونږ ډایرکټر مستر صالح د غرمې په ډیوټۍ راتلو او ماښام 8 بجې تلو ما ته اجازه راکو خو د داخلي د فیس هغه ته پته نه وه ما هغه ته ویم نه او خپل سره بندوبست نه شو کېدی په ډپارټمنټ کې خپلو نږدې ملګرو سره مې خبره اتره کړې نو د هغې په ذریعه چرته زمونږ یو مشر دوست خورشید صاحب چې یو ډېر قابل میکانیکل انجینر الله دې وبخي وفات شوی دی د هغه هر قسم نوې پروجیکټو کې به زما سره شانه بشانه کار کوو نو هغه ته دا خبره ورسېده هغه دفتر ته راغی ما ته وی چې ستا په دې مسله کې زه ستا مدد کول غواړم بهرحال سار له هغه د فیس هغه پیسې راوړي او هغه پیسې ما په هر میاشت په قسطونو کې بیا هغه له واپس ورکړې په روان کال کې د لسم پاس کولو نه وروسته دا باقاعده زما دپاره دوباره په کلاس کې په ناسته د پړای آغاز و ډیره مهرباني نور بیا نیکسټ کې انشاءالله السلام علیکم